بس ٹھیک تھا ہر سڑے بخبل خپل ما شو کہتا منت گئی اوازه تمه تیاری ادمیا اشی بانو خڑے دا خدا اس نے انکار پاسا مڑ کے اس نے لگا وہ گوا تے سنگھی صاحب خانے چخپل شیربانو تا منت قدر نہ شی کولی تن نہ لگ دا گورا دا زخ بلا خیر سرا پل میمونے تیارک ہاں تو خوبے تیارک تے سوے نو بس ٹھیک دا اتا بانگو نہ موئی دا سی کار کو دمیا تو دور خانے پاسے لاشا صحیح دا او او شیرالم لالا تے بلا شیخپل مامونے پاسے ٹھیک دا زبام لار شما شیر بانو نا مینا ساری موتا اس پا میں تو آلے دے اسے پیا کمزوری خبر آنے کی خواہ کسی ہوئے کنا بیا بو سلی گرو کسیم نبری تولا لے بسا بسا زا پاندہ لاخو تا لار دستا تا چیزا لالا زا بسا ورسا زا زا ऐसे दड़ाकी मड़ाकी मुंडी रखड़ दी बस ठीक था नन नपस बेजख पर यूसुफ खान तवे जिमा तबे कार वखिरूरी और जब वफल तुम कान तवे जि नन नपस पर लबब लग गए बस नन नपस ने बजे मैशी डालम हम किलम नेजी बस ठीक था मीटिंग खत्म زما د کلوزونو په نشه کې مستورونو زما یو فیصله وری ته اډر کا ولا لا چې څنګه کلوز درکم پرېتونو کلوز درکم او کده سترګو کلوز درکم او کده پوزې کلوز درکم یال کورورا لڈیرا موازوا اسنا مچ تیرشی لالا ما سره کی خبرې کې نو په ایکشن کې بکې خیال ساته چې کور درازي نو په سلو موشن کې برازي سپوږی شوی بیا ما ته منظور را اوس لاړ شي او ما ته مخامه خدري گئی خانه او عزت خانه ما یو خبر اوري چې فاطم خان او بشیر عالم او پیسب خان باندې با ګوره نظر ساتي ټیک شو لاله لاله ته هډر کوا چې دا کم یو سر دلرولم لاله ته سره یو اشاره وکا نو تدرې وانه خپې بدر رارم نه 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 تاسو ته خو پته ده کنه چه زپان چه نخورم بیا زما آواز خرابه آواز بیا مون سوکو فیلال تاس روٹه اخری او ززم چه ده کچه غوطه اجرا پا بالا خانه که کلول اخرم بیا مون خون ده زن سر بوزه کنه لالا یو سوک لوزونه بم برکو او تماشا بمو کو تک شوا نو بیا رازه ای شیربانو چی چرتا لاڑ یا یوسف خان نے پیدا کولم او یا بده شیربانو را لنه پیدا کوله چرتا بایی پا گرزیدو گرزیدو اوش پسیستیو آغا دناست دست پگنا سرگره سرکی بس پگی گوری کنه دی نور کار سده ام بی خوطل سرم نوینزی کنه یه را خوف کیا پتی روٹے سکے
ولی وقتی خلق ورسره ترکاریم خوری کنه یوسف خانه زه بس پوره روډه نه خورم چټه دې ما دې د کار بخارونه را تا مالا پیغور را کو نو بس چې په دې دنیا کې سونه مارغان دي کنه نو په دې لنده بدله تاسو ولم او ستا شکور کې به کېدم یوسف خانه یوسف خان په تاسو باندې चरगाक
خو خبري لا څه خبري لا شيرانو شیربانو چوا دو نه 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 چه پرسو دی من دخکار خوشی نی روری داده دوره که دشم گرسته چه دا خبره دا کسام نوی زمان پا دی لینده باندی چه دی دنیا طول مارغان کارغان او شبک دوان و دلولم او تاره نی پا جوله که واجو خواه نه پیارارشا او زمان دی من یورکا زوب نه یوارا خم سبه سبه پیاسی دی چی دا بریت دی او نمینام ای تو بس چک دا خوخمه دا بریتو نا تسر قربانی با مارکم کٹا بیکم لن دکانی راما راس دل روبا گوڈ مارنی Gangkana, how are you? Morning, morning. Hum dil tayu paak rabula lamin de bachu khawanda ka paak Allah ya tud baad saata durkhane o paak maula de sre dole khawanda ka ji umma ta pasre dole ki khine Adam kana durkhane dum ragurur makwa tul umar badi bachi da zwani ni ya Adam kana تما چلی پرشتہ مینا کیتا نا نو تو دا خپل کول کی دکم گندا او دور دنے کدا وقت کم دباب کی دینا اب اگل دے کا او تکم دینو تبا کال تلال تے او دال بیو کول گیتال والے او دا کا تو پہ بلے تے تنا منا او ادی پ دیو تکم دینو کول ٹیپ والے ٹیپ ٹیپ دی ٹیپ عرب والی او دامی دامی کوپے دامی پینتا تا دے نا پینتت بوتی دے دی دا مودی تابیندی یو میا تو دلامبلی دی تابیندی دی دی لالتم نو بس تمی تم تکابی دی اے لامبلی میزو کنو چی اے نمونیا بے ودر خانے آو ڈاکٹر را باندے بند کریو خلی تا چی کبا زما پا دے حالا تو باندے تب سی رو کا او خبرنامہ کے دوی نو مور در خانے نازستا مینے لے ونے کڑی ما آو بغیر زما دی اجازت نہ تماکو سند ور کڑی دی ما دے بدج کال نے تماکو پہ دی و دے ور کڑی دی کی دنن نے پس نے بدی چلم نشتی دا سے میمونے دا د سوکرن او چیرال ما دنن نے پس نے بدی چلم نشتی تی بنگری سی چیز گڈس کی تی کم پنج پی تی روپے دی دا نشکی دے میمونے دا نشکی دے دا کی دی چی دا سے
نشی کېده میمونه، داسې نشی کېده، زه چیلم نشم پرېښوده. نو بیا ټیک ده، بیا زما نه زه صبر کړه. که هر څومره صبر ومه نه صبرېږي، څوک هم خپل زړه سره زړه لېونی دی، ومو مینې زړه سره زړه لېونی دی. انگریزی سگریٹ کم تو پشپیت روپے یاد ہے کہنا کسم پخ دے کو پتری سو روپے ڈبی کی کلا حق بدان لکھنم اس کم میں ڈوبا دخل جانا
نور دیلہ یوں تک سخت وارے دو زد سر تنس کم اب جوڑ بو تور البل دے خوک کے با تور پو زد سر تنس کم اب جوڑ بو زد سر تنس کم اب جوڑ بو ادمیا په ما خو ډېرې غوسې کولې څه درته وویل ما ته یې ویل وروره خو دا کمیس او پرتوګو دا خو به بدل کې پینټ شرټ به واچوې او مې یار سهار به لامبې او هلته مې واسکټه به غورځو ټوپۍ رانه هغې لړکه خو ټوپۍ مې بیا روچته کړه دا تو سلیمانی و میں سن سے بیا میرا تھا سر شر بار جون لکھی کرا تا تے سوے او ما دیوی او چیلم منس کی سگریٹ بس کی سگریٹ نو خیر ہے تے کنا خوار سی اس نے خوی نہ چیلم وی نہ سی برشم نہ کہ ظالم نہ مسواک ہے سو کما ہاں ما دیوی مولا جگہ کرائے ہاں اوس به زه مولا چړک پسې کرنی ګرځم دمیا یو تپوس ته کوم تا خو راته ووایه تا مولا چړک کیسه کمال دی مولا چړک ته نه غواړي پیشو ولې مسروره لاسې کار دی یوسف خانه د دې معشوقې نه لاس واخله بچو دا ما تا بریتو لالا ٹک جادو گرخ کاری پا خدا یقینو کا جادو گرخ آسنگا آو جادو گرخ ایک واشا شوتا لاخو شران وی کنر اورا چی دا مولا چل چک و دے وزر کی گیدر سنگیں وزر کی للا پسر کی آو مازغه به خراب سر کې وی گیدړ سنگه وی او دا گیدړ سنگه چې چا سره نو یې خبره مون نه لیکيږي نو بیا دا نه وای نو له مامانه چې خېلې ولې ته تا وره ای دا نر بچا یو مونږ له مولا هاو ها اوس دا شکار دي زما رو چې ما ته خو اډر شوی د برنه ځان له پین شټ والا ټیک ضروره زما چې مور نه پس چل مل پیسې وترولم او ځان له رس پین شټ چې تا کباړی اړولا ٹھیک ضروره زم زم چې ځان له چته سیګریټ میګریټ وګور والا ځا اے ته خو به دکاندار نه قرض والی او پین شټ سو قرض نه ورکې ای سپیا زما چې مولا چرچا کو پسې ګرځا اے سپیا بچوې ستاره کار ډېر ګران دی شرمې کا پکې ګرځا پدی ونو مولو کال کا وخت به به دی ماتې نه شو نه خوږي مالین دی پوری ته می خندا وکا نو زم غیرتی می سب خانه ما ادمیا اومدا مولا چرګ بوله ما چې دا آوازونه ما پسې څوک کوي
کته مری تا پس خو پکر دیدو گردیدو دمام راکی پریخ شو چرگ رانه رو کشوی دا چرگی پسی گرزم رو را رده مری جی دالفت خبری او کو نخانیا رده خبری کول خکار نده او تا پوشا الفت تی پوشا الفت خو سپرده سره نده اخوستا او دمام پرکی ده سوخت الفت الفت دیر خشیز ده کل نچستا و دمار ده درد رزار شروع شی سپیگمیم چینگی شی خلیم وازی شی سترگم خیلی شی دیتا وی الفت ای تو خو ما تا توردل نا سم الفت خان خکاره تو توردل خدا الفت اولو اولو اکیم رنا بدر کم خسفزی دل بپکی نوی خو بیا زمان میو خبر بورا زمانه غنتی بگرزم شرمی دل بپکی نوی بس پا الفت پیشوی سوم را خشیز دی الفت زرم غاری چیز استا الفتا او تو الفت خان جور شد آمده چرگه کمانه تختی کمانم تو دلی آوزه دو الفت ارکیو اگه برا کبی او گوری کرت پا پکی نمی اونی سا دا چرگا دی او خپکی و تا پره واچو او دکان خیال ساتا خا او ای تم ساتا خا او قول نکل دی دی اونی آغا گیت زمازوانی پا ختمی دودا ستاچی جوانی دیجی زمان دوچین ترستا دزوانی سکاتی غلشی تاسو لاوڑی تاسو نپوئی گئی من پوئی گو من دفل لنا نمیا یو کارو کئی کنا سکا دیجی من نیز شرمی گمه ماشمی سا دا جی جل جلوان چا مسمالا سرینو موانی یالا توبا وی خدای تفر ورزدا سما دم ورزدا نسی لیر او نو ورزدا دا جی دیو ملتا دیو گولو زمانی دا مانا مشرانو مشرانو ودو نکڑی دی زغلا دا شپیتو کاری ما بس تک دا خدا جی چیری دلے دا میں دے میں کا دیکھے
خوابو سکل سکل می خیلی تر دونه شوان دونه بس دازی تو ایس غم مکوا مونگلی پتر راکا دری آیا پس راڑشی نما بچو دپا جگه پاڑا کیچی پاسو سکی کی کیه نی آو دی چار پاری جی پاشتا آم کوشی نوبیا نو چی بیا بند آغا سیده لار داری شنگ نو یو دیران با پریده دویم دیران با پریده او پا دریم دیران سرا داغی و شین گیت واکیش نپس نو نتانگی مالی تلیده داغا دمات زوی نکلیده نمخی مراناشا یا اللہ جونے کے میں خیر واچے سم رخ کم رخ کارو چیدا کوک پٹ کے تاسو گر اپا پالن خیجو زرینی زسوم را خوش قسمتم چستا خونتی کوری ناوی ما تا ملو شوا تور دیلا زسوم را خوش قسمتم چی ما تا ستا خونتی زنگی ملو شوا تور دیلا ما تا دول فتا با خبرا بیاو کام دمانا مویلگا جو ادو فتو دو نکیم جانا بجر کہو ما خوش و دل دل ما پکی جنی پناو دی دا ما خخلم زرینی خدا می والا زمان ای خونتی بگورم شرم دل با پکی نوی آچ اوی آچ اوی آچ اوی زوکی مره در زمان زمان دی چور پروگرام خراب کو वो क्या लगा? मिटी मिटी नहीं मार, तभी नहीं फिर मिटा रहा हूँ ये तो वाला। दादी सबा नहीं शुरू हो रहे, वो सबा वाले रो रहे हो क्या ना? यो वो पदासी वो नंग की उसी को, जब आप फल कूर के पका रहे उसी को, ग्राना ग्रानी शुआ, तब फल दाम सातना ग्राना शुला। پدی وطن کی دی جانان ساتی لگرانا شولا زرینی خودی خود تباکا نرشتیا خودی نتباکا
ودرګي سوچې تاسو زمګل لاله مون نیو او زمګل لاله پریګې تاسو چې کوم کار پس روانې یې ماته پته ده زمانہ خو نور صبر نکی زو ورزم سیدا شیربانو غونډه روچه تکم ته صبر یاده مچ سار پاسې دم قسم میو کو ما وې دا درخانه نه دا بدر تختوم او کم دتا
او دلتا سكو مونگا كاكي بيتي لا دلیو لا جا درخانه ما تا دپارا خپل ثقافت او خپل کسافت دوار دولا کر کوٹ میں واغشت پینٹ میں واغشت ٹائی میں واغشتا پتلون میں واغشت او تو زمانہ تخت را تختی زان میں دا ٹکی ٹکی قرضداری کو پھیر گا بڑی بابا جوان طول برو نگا وادی جی شیر عالم یا نر پختون دے مستا با مخی نمونے لکا گالی والار دے او تا تجاری سنگا شیر بانوی چی یوسف خان تا پسی گردی و دا خوبے ظالمی شیربانو خوبا یوسف خان پسی سر والے بر والے کر دیتا مستا دا پارا دا بریتو قربانی ورکا دا گورا پخ بولا تسلیو کاؤتا یوسف خانا خب کلا وقا گنای باورا چی ترسو زمان ناجو آدی نیشے میں زدن رولے گی نشم گنا سے اوائے زدن لے نم زور دا زرم کو کچی دیدن پوری او کچی بایچے بری کچی ماں دیکھا پیندرے ترغی پوری بخکار للا نشم ترسو پوری میں چستا پلار پخ پلو لاسو پالنگ باندی نیخی جولی او پا گھڑا میں ورکی زان نی مڑ کڑی چیربانو کولی لائدہ چی جو اے دا ناوی پتا خوراکا کانا دا گنڈا رکڑی کی تدے میران سرا سنگیٹ والا کوری دے سنگیٹ والا او دلاوی دا پلار نوم اگر بڑی کے بیا ہوئے دیکھم اور رتن کی تو نیٹ
دادی خوب خونه بینم ها نه دادی دا خوب نه دادشتی آدی نن می پولشی بینده تولو مدر منو ندی خوب دکه خالی ندی زرینی والا نپویگم ها آمه منه لده که دما چیو کوا دی دادی پپلنگی دی دست بینلو پده بس بلو کتیم تاسو کینی او زه ورځم کولاله نن پورې به چا داسې واده په دې کلي کې نه یې کړې ای چینکو چینکو ګوره ښه تماشې به پکې کوو هغې زم یکی دی اجې دی جو پکې تمبلم ګګوما اوجې به پکې چولې مور دا گورا کنا سر کی مسپین ویختو لگی دو سبحان تی کوئی موری اتوری نه نه توری پرونی ما تا پیغورو کو دسا پیغور من تا هی ویتا سو اتوری نشه کولی جر کدا خبر داسی کنا نو نن بدل ودو نکوم ام بی بی نو نی درزی آو بچی زبا بی بی دا جی بچی سرو دا گوتا صفا صفا را تو دا چالا دا دا بی بی ام رشتی هشتی وایا ستا پل از پرون دا گوت ما نوا موری کلا ما تا علبو نوی نو می بخالی شکر باختو امور شکوی دازون مر پکار دی مر مر داز سری پکار دی موری چاچی داز تا گوتا پل از کری نو موری سری خواه سری می با دیر زر بلی اتا پتو دیگی سزم سماد رات نو انتظار کوی خانه آدم خانه اچو پس ورشو تمامی لسنا زرینی تو؟ آخیر دا خلق برا پوری خان دی
خلق به هر سر سوائی زرینی مد چا منن بیا منما ما تستاسو شرط نمورو من شرط مداری چی راتون کی اتوار نیتشو او دی کیل پیری دی پیچو کر تی بدولے بدلی گیا نو بیا لارا چا او دی واده پن دوبا چکا بس ما تا منظور ہے دیر گران شرط رات کیا خو سر شرط مارے سروا بی بی گنی دس کوم دس پسکی اتا ماچا ما سر را نو خیر دے تی نو کا کنا بلا خبرو کی مجھا کری اولا گولی بی بی خبری تپری دی نو غری کر وائے وائے بی بی سروا بچے سنگ در تو ہم پخلے میں نجوڑی گی ولی بی بی کنزلی نا تکڑی سو نا بچے نا تا کنزلو نم زیاد تی موری زروایا گری پرخت با مدتا اول برا سر یو واده که بای او چیز سرم تاسو دره وانا بیخه پا اتمنان آره زما پا سر با لاسک دی او راشی دره وانا زما پا سر لاس کی دی شیخ لاس دره وانا لوریان را لرا که خوب بدل که در نزه گفته نه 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 مولی نه دادی سوری باره سبا دل آقی بورا که کره که ویوس کما داسره مولی داسره زمانم هم شیر علم ده و قسم میده بخده ای چه آقا بورا لنک نکره میگوله لالکم من بچو نه تاسو زما په سر لاسک دی او ما هغې سره ژبه کړې ده نن به یو مور د خپلو بچو د خوشحالۍ دپاره ناوې جوړېږي ناوې به جوړېږي نه مورې نه داسې نه شي کېدی مورې که داسې وشو نو زه به ځان مړ کړم همداسې به کېږي دادی سوکرم پیم دیر خمی اوکا سی بچو مرشی تواده انتظاماتو کئی رات لون کے اتوار لا میں نیٹا کے خوا سی بچو لارشی Ah!
سباله زماده لونو ودونه دی او زبم نامه جوره کم نرشته زبم زنه جوره کم او پا جنج بدو خواه ایره خدا کاکا جی آخواد ایخو آخو بگی نشتا کاکا جی سڑه خواه سڑه غیلی شک بادو سباب الازه مجمعه بخونده وی او آخواد ایخو آخو بخیال که وی چه سوک درست دخالو نیونده سی ایس خبر مکو کاکا جی یو غره من سوک نپتی غیلی شمالا تا تا پتا نشتا دن سبا خوی خلق گتون کی هونی از طور گتون نیدی خطاسو داسی کاریو که کنا چه تاسو خیال که وی تنبان منبان یخون که یو سر آزم اخا مونگوالا پا خپلا ندریدو یو سبب دا پلاشتو گتون خرچی کلی دی من دا پاگل دی پاگل دا مازغی خراب موا تخکاری تاسو دهشت گرد دی مون دهشت گرد نیو خبردار لگا چه دزو نگی مون دیر خلقیو تاسو دا شکلونه دهشت گرد دی خپل مرگ تا تیار شای اجت که ناسونا شمای را مونگ دی شرکت نیو مونگ اکترانیو دا ڈرامی شوٹنگ لاؤٹو را گلیو اخوا مخکای اوخ پل مرد تیار شئی